بیا د شعبان په میاشت کې یوه شپه ده چې هغه ته شب برات وایي، چې دا شپه هم ډیره د فضیلت شپه ده. الله رب العزت د دې شپې په هکله په خپل کلام کې فرمایلی انا انزلناه فی لیلة مبارکة انا کنا منذرین. الله رب العزت فرمایي چې موږ د قرآن کریم د نازلولو فیصله په دې برکتناکه شپه کې وکړه. د قرآن کریم د نازلولو فیصله د شب برات په شپه شوې ده، او بیا د لوح محفوظ نه آسمان د دنیا پورې پوره قرآن کریم په یو ځل د قدر په شپه کې نازلیږي. بیا د دنیا آسمان نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې لږ لږ د 23 کالو په موده کې نازلیږي. او د الله کلام خو داسې کلام دی چې د دې سره د چا مینه او د چا تعلق پیدا شه، هغومره به الله رب العزت د دې انسان مرتبه، مقام او د عزت به اوچتوي. نو د قرآن کریم د نازلولو فیصله الله رب العزت د برات په شپه کې کړې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې د برات د شپې ډیر فضائل بیان کړي دي. په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې برکتناکه شپه کې الله رب العزت د دنیا آسمان ته نزول فرمایي. هلته یوه قبیله وه په نامه د بنو کلب چې هغو به ډیر حیوانات او ډیر څاروي ول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې برکتناکه شپه کې الله رب العزت د دنیا آسمان ته راکوزیږي او د هغه بنو کلب د څاروو د ویښتو په شان الله رب العزت خلکو ته بخښنه کوي. د هغو د ویښتو د شمیر نه هم زیات الله رب العزت د ګنهګارو مغفرت او بخښنه کوي. هسې خو هره شپه الله رب العزت خپل رحمتونه د دنیا آسمان باندې نازلوي، خو په باقي شپو کې د شپې صرف په آخري حصه کې الله پاک رحمت نازلوي. او د دې شپې خصوصیت دا ده، یعنی د شب برات، چې په دې شپه کې د لمر پرېوتلو نه فورا چې کله لمر پرېوځي د دې نه پس د الله رحمت آسماني دنیا باندې نازلیږي. نورو شپو کې هم د الله رحمت شته، خو هغه د شپې په آخري حصه کې دی. او په شب برات کې چې کله لمر پرېوځي نو د الله رب العزت د رحمتونو نزول شروع شي او آواز کوي الله هل من مسترزق فارزقه. آواز کوي چې آیا کم مستغفر شته چې هغه د خپلو ګناهونو بخښنه غواړي چې زه هغه ته بخښنه وکړم. آواز کوي چې آیا څوک شته چې طلب د رزق او د روزي کوي چې زه هغه ته رزق و روزي ورکم. سبحان الله، د الله رحمت څومره زیات دی چې آواز هم ورکوي هغه ګناهګارو ته چې د الله رب العزت احکام یې مات کړي دي او د الله رب العزت د اوامرو نه یې سرغړونه کړې ده، خو بیا هم الله ورته آواز کوي چې الله هل من مستغفر فاغفر له. کم بخونکی شته چې زه هغه ته بخښنه وکړم. په دنیا کې تاسو ګورئ کمه کشر چې د یو مشر نافرمانی کوي نو چې هغه مشر ته ورځي د هغه دروازې ته ورځي یریږي، شرمیږي، رپیږي. نافرمانه زوی چې د پلار دروازې ته ورځي نو شرمیږي او ایریږي. نافرمانه زوی چې د پلار دروازې ته ورځي نو شرمیږي او ایریږي. نافرمانه شاګرد چې د استاد دروازې ته ورځي نو شرمیږي او ایریږي. نافرمانه مرید چې د پیر دروازې ته ورځي نو شرمیږي او ایریږي. د دنیا قانون دا دی چې کله یو کشر د مشر نافرمانی وکړي نو هغه دې ته نه تیاریږي چې د هغه مشر دروازې ته ورشي. د دې وجې نه هم یو ګنهګاره بنده چې د الله د اوامرو نه یې سرغړونه کړي هغه به هم په دې باندې شرم کوي چې زه د خپل رب دروازې ته نه ورځم یا د هغه نه د ایره محسوسه کړي. نو په دې وجه باندې الله رب العزت اعلان وکړه ګنهګارو خلکو ته او ورته ویې فرمایل چې الله هل من مستغفر فاغفر له. آیا څوک شته چې هغه بخښنه وغواړي چې زه هغه ته بخښنه وکړم؟ نو الله ویلي که تاسو په دنیا کې زما د احکامو د اوامرو نه سرغړونه کړې وي، ژوندم په ګناه کې تیر کړی وي،
نو بیرته راشئ الله ته د تزرو او د عاجزي لاسونه پورته کړئ. هغه الله ده چې ستاسو ګناهونه معاف کوي، بل څوک نشته. ځکه د انسان د ګناه نه د الله رب العزت رحمت ډیر لوی دی. نو په دې شپه باندې الله وایي چې الله هل من مستغفر من مستغفر فاغفر له. آیا کوم مستغفر شته دی چې هغه طلب د مغفرت وکړي او زه د هغه ته بخښنه او مغفرت وکړم؟ نو الله دې هم موږ ته په دې شپه کې او په دې میاشت کې د روژې د نیولو توفیق راکړي چې الله رب العزت ته د خپل د تزرو او عاجزي لاسونه پورته کړو او د خپل د ګناهونو بخښنه وغواړو.